کوز درباغ کنډه کې شمولیتي غونډې ته د وینا په وخت د عوامي نیشنل پارټۍ مرکزي نائب صدر حسین شاه خان یوسفزی او نور مشرانو په ولس زور ورکړی دی چې پر روان بلدیاتي انتخاباتو کې د عوامي نیشنل پارټۍ د امیدوارانو د کامیابۍ لپاره په کوششونو د پښتونولۍ او یووالي ثبوت ورکړي. سلارزی کورباغ کنډه کې تابع شوې غونډه چې پکې د عوامي نیشنل پارټۍ ادینجي مشرانو سره ګڼ شمېر کارکونانو شرکت کړو. باغ کنډۍ او ګدر سره تعلق لرونکو ګڼ شمېر کسانو د جماعت اسلامي نه په عوامي نیشنل پارټۍ کې د شمولیت اعلان وکړو چې حسین شاه خان یوسفزی، علاداد خان، لطیف احمد باچا، حضرت یونس، فرمان یونس، مقرف خان او عبید الرحمن په شمول ګڼ شمېر کسانو ورته ټوپۍ په سر کړې. غونډې ته د وینا په وخت د ویلیج کونسل ګدر ادم ډیرۍ دپاره د عوامي نیشنل پارټۍ نامزد امیدوار فرمان یونس سلارزی پروګرام ته په راتلو د میلمنو شکریه ادا کولو سره پارټۍ کې په شمولیت نوي کسانو ته هرکلی او دوی ته د هر قسم مرستې یقین ورکړو. غونډې ته د وینا په وخت د ANP مرکزي نائب صدر حسین شاه خان یوسفزی، تحصیل صدر علاداد خان، تحصیل میئرشپ دپاره ANP نامزد امیدوار لطیف احمد باچا، بغزمان، عبید الرحمن او نور وویل چې عوامي نیشنل پارټي د پښتنو د خاورې او پښتون قام د حق اخستو یووالي دپاره د یو تحریک نوم دی، د کومې دپاره چې د باچا خان خدای خدمتګار تحریک نه تر دې وخته په هر وخت کې مشرانو د جابر خلاف په اواز اوچتولو جیلونو په شمول شهادتونو پورې قربانۍ ورکړي دي. دوی وویل چې د تحصیل ادینزي په بیلو بیلو سیمو کې ANP کې د سوونو په تعداد کې خلکو شمولیت بلدیاتي انتخاباتو کې د لالټین د ګټې زیری دی. انشاءالله زه فرمان یونس ته او د هغه ټول ټیم ته چې کوم د کیسان کونسلر دی، که د یوت کونسلر دی، که زنانه کونسلر ده، هغو ټولو ته چې په لالټین به څوک دلته انشاءالله ولاړي، زه هغوی ته ایډوانس مبارکي ورکوم انشاءالله چې راتلونکې ګټه به ستاسو وي، راتلونکې ګټه به زموږ دی، راتلونکې ګټه به زموږ د دې ورورولۍ وي، راتلونکې ګټه به زموږ د دې مشران وي، راتلونکې ګټه به زموږ د دې پارټۍ وي انشاءالله. او موږ به دا سترګې چوتوو، موږ به د دې علاقې نه د دې دینزو نه هم چیرمینان وړو، هم انشاءالله د دې علاقې نه چیرمین به وړو، یا که میر دی او که چیرمین دی دا به هم انشاءالله موږ وړو، او دا انشاءالله دا به ستاسو خدمتګار وي. تاسو ته ریکویسټ کوم چې دا پیغام کور کور ته ورسوئ، دا د پښتونولۍ، دا د ورورولۍ دا پیغام کور کور ته ورسوئ. دا ټک نه په دې خوا دا څومره وطن چې دی دا د پښتنو وطن دی، دا څومره خلک چې پکې اوسي دا چې هر څوک دی دا پښتون دی. خام ترقي دا زموږ د ټولو ترقي ده. خو تاسو نه چې کوم خلک راځي، نور خلک ته راځي، هغه د خپل ځان د ترقۍ دپاره راځي. زموږ مشرانو په خپل حکومت کې او په تېر وخت کې درته ثابته کړې ده. زموږ په یو مشر پورې څوک ورته ګوتې نشي نیولی چې غلا یې کړې ده، او دا خپل مشران، دا قوي مشران دې ته خیال وکړي او هغوی ته خیال وکړي، پته به ورته ولګي چې څوک رښتیا وایي او څوک دروغ وایي. لا نورې پارټۍ دا د ځان سیاست کوي، دا سره جنډا دا زموږ سیاست کوي، دا د دې خاورې سیاست کوي، دا په دې خاوره کې بدلون راولي، دې له به ووټ ورکوو، لاټین له به ووټ ورکوو. خو د دې ځای سره چې زما د ملګري حیا، زما د ملګري د کور عزت په خدای درته قسم خورم چې د خپل کور د حیا او د خپل کور د عزت په شان یو شان برابر راته ښکاري. زما ملګري ته لاس اچول د غونډې پارټۍ ته لاس اچول دي. نو څه شی وکړو ستاسو سره؟ دغې درخواست ته دله راغلي یم. دا یو معلم فیصله کوو په 20 مارچ باندې الیکشن دی د خیره سره، او په 20 مارچ باندې د دې ټیمه پورې به تقریبا د دې نه پس به ووټونه بندېږي د خیر او ماسخوتنه پورې به رزلټ راغستی کېږي. خلک هم ستاسو سره دی، په مینه کې د تم دی، ناست د تم دی، ورتلل ولم غواړي خو پاڅېده پسې غواړي چې دا واده وکړو د خیره سره چې د 20 مارچ په ماسخوتن باندې موږ یو بل له مبارکۍ ورکوو د خیره سره، او موږ چې کوم دی د دې ولس د حق دا جنګ چې کوم دی دا وګټو او د ولس له دا حق راوړو. که څنګه چې وویل شو دې ځل دا ووټ چې دی دا ځان له ورکوي، لاټین له ووټ چې دی دا ځان له ووټ ورکول دی، دا ځان له ووټ ورکوي. دغې جرګې ته درنه راغلي یو.